راجعون. جب پھر قبرستی کا یہ طوفان پایا, رشید احمد گنگوہی اپنی کتاب تذکرة الرشيد حصہ دوم صفحہ 17 پر لکھتے ہیں, حق وہی ہے جو رشید احمد گنگوہی کی زبان سے نکلتا ہے. اللہ کی قسم میں کچھ نہیں ہوں, لیکن اس دور میں ہدایت اور نجات موقوف ہے میری اتباع. لا حول ولا قوة الا باللہ, انا للہ و انا الیہ راجعون. ہدایت و محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت پہ موقوف ہے, لیکن آج یہ حق امام الانبیاء سے چھین کر پیروں فقیروں اماموں اور مولویوں میں بانٹ دیا گیا. امام الانبیاء نے وَقُلْ جَاءَ الْحَقُّ وَزَهَقَ الْبَاطِلُ إِنَّ الْبَاطِلَ كَانَ زَهُوقًا. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. دا اهل سنت والجماعت دا عقیدی سرا تعلق لرونکو غیرت مند مسلمانان ورونو, وکتوری اهل حدیث خپل ټول زندگی د دې د پاره وقف کړی دا چې خلق د دین په اکابرو او اسلافو باندې بدګمانه کی. وکتوری اهل حدیث د اکابرو د توهین د پاره د مفتی رشید احمد گنگوهی رحمه الله په یو خبره باندې اعتراض کوي, چې مفتی رشید احمد گنگوهی رحمه الله فرمایي چې حق هغه ده چې د رشید احمد گنگوهی د ژبې نه راوځي, او بیا فرمایي چې په قسم سره وایم چې زه هیڅ هم نه یم مگر په دې زمانه کې هدایت او نجات زما تر اتباع پورې موقوف ده. تذکرة الرشید. غیر مقلدین په دې عبارت باندې اعتراض کوي او د دې سره یې ولکیم تړي. عبدالحلیم اثری غیر مقلد لیکي, د چا په اتباع باندې چې هدایت او نجات موقوف شوی دی هغه محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم دی, او وای احناف دغه منصب اوس خپل یو مشر ته ورکړی دی, او بیا وای حالان کې علما به هم د رسول الله صلی الله علیه وسلم د اتباع حکم کوي نه د خپل اتباع. د دوی یو کتاب د اتباع الرسول واجب ده. صفحه 23 کې دا اعتراض په عجیب او غریب انداز باندې اړولې او را اړولې ده. ګوري ورونو دوه جواب کو. اول تحقیقی جواب. تحقیقی جواب دا ده چې وابیان د ماشینه پیل جوړی. په اصل کې مفتی رشید احمد گنگوهی رحمه الله دلته یو علمی نکته بیانوي. هغه داسې چې مفتی رشید احمد گنگوهی رحمه الله فرمایي چې اتباع په دوه قسمه ده, یوه ذاتی اتباع ده او بله د شریعت په رڼا کې اتباع ده. هر چیز ذاتی اتباع ده, نو د هغې په باره کې مفتی رشید احمد گنگوهی رحمه الله فرمایي چې زه په قسم سره وایم چې زه هیڅ هم نه یم, یعنی زما ذاتی اتباع هیڅ هم نه ده, نه فرض ده, نه واجب ده, نه سنت ده, هیڅ شی هم نه ده. او دویمه د شریعت په رڼا کې اتباع ده, نو فرمای چې د شریعت په رڼا کې زما اتباع حکمن واجب ده, یعنی زه چې د شریعت کم حکم بیان کم نو پاغي باندې عمل واجب ده. ځکه چې الله پاک په قرآن کریم کې د شریعت پرانا کې د اتباع د علما حکم کړی دی. الله پاک فرمایي یا ایها الذین آمنوا اطیعوا الله واطیعوا الرسول واولی الامر منکم فان تنازعتم فی شیء فردوه الی الله والرسول ان کنتم تؤمنون بالله والیوم الاخر ذلک خیر واحسن تاویلا. یا ایها الذین آمنوا, اے هغه خلکو چې ایمان یې راوړی دی, یعنی اے مؤمنانو, اطیعوا الله, د الله خبره ومنئ, د الله خبره قرآن دی یعنی قرآن ومنئ, و اطیعوا الرسول, د مصطفی خبره ومنئ, د مصطفی خبره احادیث دی یعنی احادیث ومنئ, و اولی الامر منکم, او د فقها او د علماو خبره ومنئ. د اولی الامر معنا په اهل الفقه و الدین باندې شوی ده. امام دارمی رحمه الله فرمایي د دې لپاره باب یو باب لګولی دی په دارمی کې, اول جلد 3 نمبر صفحه, باب الاقتداء بالعلماء. باب د په بیان د اقتداء کې د علماو پسې, یعنی باب د په بیان د اتباع
اتباع د پیروی د علماو کې او د دې لاندې بیا د پیروی د علماو احادیث ذکر کړي. نو د علماو پیروی په دوه قسمه ده، ذاتی پیروی د علماو او د ذاتی رایو پسې تلل. دا د دې په باره کې رشید احمد گنگوهی فرمایي چې زه هیڅ سم نه یم، یعنی دا اتباع هیڅ سم نه ده. او بل د شریعت پر رڼا کې اتباع ده، نو قرآن په دې اتباع باندې حکم کوي چې د شریعت پر رڼا کې د علماو اتباع کوي. نو مفتی صاحب د خپل ذاتی اتباع حکم نه کوي، هغه خو مخکې نه فکړه. د هغې په باره کې خو یو فرمایل چې زه هیڅ شیم نه یم. مفتی صاحب چې د کمی اتباع خبره کوي، نو هغه د شریعت پر رڼا کې د خپل اتباع خبره کوي. مفتی رشید احمد گنگوهی رحمه الله د شریعت دومره متبع او چې په یو ځای کې فرمایي چې د اتباع د شریعت او د بدعاتونه د نفرت په وجه چې زموږ سره څومره مخالفتونه کیږي، دا موږ خپله کامیابی ګڼو. تذکرة الرشيد صفحه لسم. او مولانا محمد عاشق الهی رحمه الله د مفتی رشید احمد گنگوهی رحمه الله په باره کې فرمایي چې په شریعت باندې عمل د ده عادتو او د شریعت د اتباع نه بغیر ورته بل څه ډیر محبوب نه و. د رسول الله صلی الله علیه وسلم د اتباع نه به لذت حاصلولو. تذکرة الرشید حاشیه د ورباندې صفحه لس. دا خو تحقیقی جواب و الزامی جواب. زه د غیر مقلدین و وکتوری اهل حدیث و یو دو عبارات پیش کوم د دې په باره کې. دوی څه وایي؟ مشهور متعصب غیر مقلد ابو الاشبال احمد شاغف نومیږي. هغه په مقالات شاغف صفحه 280 کې لیکي، حق وہی ہے جو میں کہہ رہا ہوں، حق هغه دی کمی چې زه وایم. نو په دې ولې اعتراض نه کوي چې حق هو هغه چې الله ویلی وي او رسول الله ویلی وي؟ او دلته خو غیر مقلد احمد شاغف وایي چې حق هغه دی چې زه وایم. یو بل عبارت مخکې لیکي، همدا ابو الاشبال احمد شاغف په یو د دې نه مخکې لیکي، مقالات شاغف صفحه 280 کې لیکي، اگر میری یا باطن آپ کو پسند نہ آئی تو آپ نے بربادی اور تباہی کے لئے تیار رہیم. که زما دا خبرم خوښې نه شوې، نو خپلې بربادۍ او تباهۍ ته تیار شئ. نو چا چې د الله او د الله د پیغمبر خبرې خوښې نه وي، هغه دې خپلې بربادۍ او تباهۍ ته تیار شي. او دلته د غیر مقلد د خپلې خبرې په باره کې وایي چې که زما خبرم خوښې نه شوې، نو خپلې بربادۍ او تباهۍ ته تیار شئ. یو بل غیر مقلد دے عبدالستار اغلی کی وی، میری امامت ماننے کے بغیر نجات نہیں ہو سکتے، زما د امامت نہ بغیر نجات نہ ملاوی گی. اگر مولانا احمد الدین گگڑوی صفحہ یوسل او شپک سلویخ. تاسو به اورئ د داعش چې دا غیر مقلدین او وابیان دي، د دوی نه چې هر څوک خلاف یې هغه ته مرتد وایي. نو دا د دوی د خدای او د پیغمبرۍ دعوه ده.